دی ولا او مونږ له مخکې خدای د دوو اخترونو پرواز دا نازل کړی مخکې نه دوه اخترونو دا د جمعې پرواز نازل دی او د عرفې پرواز نازل دی او د حضور پاک د عرفات په میدان ولاړو حجۃ الوداع کې مونږ ورته کتل چې دا آیت خدای پاک نازل کړی. ګوره د مسلمان خوشحالي خو د عبادت خوشحالي ده. غیر مسلم چې خپل تہوارونه مناوي اسې په نوم د عبادت دي، هغه په هغه کې زنا کاره کوي، هغه کې شراب نوشي کوي، هغه کې لکان او جنکه ګډوډ منډې تړلې وي، هغه وایي چې د اختر د اروز زموږ د ذهني تسکین د شریعت د دایرې نه بار چې څوک واړو کوو به موږ وایو نه، موږ چې دوه رکعته مونځ وکړو په خوشحاله دا موږ اختر دی چې الله خوشحاله شي. مونږ چې د عرفات په میدان کې خدای ته د عرفې پرواز باندې په عرفات کې ودرېږو دا زموږ دپاره غټه خوشحالي ده. نو د رکوټ اختر دا خوشحالي ده څه د وجه نه ده؟ دا د رمضان د روژو د وجه نه ده. لوی عبادت وشو، یو میاشت مسلمانانو خپل خواهش وروستو کو او د الله خواهش یې مخکې کو، خوراک سکل ګرمې دا سخ کال خو موسم خو سختو ورځو کې مونږ روژه الحمدلله نیولې دي. په هغه ورځو کې نیولې دي چې دلته به په واورو خلکو جنګونه کول او په واورو به خلکو یو بل وجل، سخته ګرمي به په هغې کې روژه الحمدلله اے سی او نه دا پکې مکې وو چې ته چا کره به رکوټې د میز رکوټې پوټې نه پکې وو، قسم دې د ډنډې دا پکې رستو راغلي دا پوټې نه د میز پکې به هم چا کره نو بجلی کم دی او خلکو به واڼې کولې په رمضان کې په روژو کې د مشرانو نه تپوس وکا او غوبلې به خلکو کولې د رمضان او لو نه به کول پکې. هغه روژې مسلمان نیولې دي اوس هم زموږ ایمان دی کر دې نه سختې روژې راشي انشاءالله موږ به د خدای د حکم تعبیل او پابندي کوو انشاءالله. نو در رکوټ اختر اختر چې دی دا د رمضان د خوشحالو چې په خوشحاله خدای پاک موږ له دا روز راکړه او دا میاش راکړه دا هغې نه پس موږ کوو. د مسلمان اختر د الله د رضا باندې خوشحالي ده، د عبادت باندې خوشحالي ده، هغه په موږ تاسو باندې خدای پاک سر ته رسول انشاءالله العزیز. مسلمان وایي هغې ته چې به خپل خواهش ته الله او د رسول د خواهش تابع ګرځي نو بیا خوشحاله خو الله سره ده. ماشومان او جنکو تمبل او حضور پاک ملاستے پکور کے او مخی بل خوارو لے پسر سر مبارک کے سادہ رچو لے دے دیکھے حضرت ابو بکر صدیق رانا نہ ہوت اما شمان لگیائی تمبل وی نو عائشی صدیقی تخپلی لورتے تنبیح ورکلا وی دا پیغمبر پکور کے دا حضور پاک مخ کے ماشومان سندری وی دا شیطانی آلہ زر رسول الله مبارک مخ راوالو ابو بکر ابو بکر غلی شاہ دا اختر روز دا پریج دا ماشومان خپلی خوشحالی وی. دین زمون دونه تنگ ترش نه دی، دین چې مونږ څومره تنگ کړی دومره هم نه دی، لکه دا مونږ چې څومره پورې په دین کې پریزونه راوستي دي شته خو د شریعت دایره کې دننه چې که مونږ ته پیغمبر مبارک فرمایي هغه سې به کوو. نو شکر دی اختر ورځ به مونږ راوسته الله پاک او شکر دی چې د رمضان روزې تیرې شوې او مونږ په ډېر زیات خوشحاله یو. مونږ وایو خدایه دا خو یو میاشت ده که دوه وي بیا به مونږ نیولې، که درې وي بیا به مونږ نیولې، مونږ به ته خوشحاله ولې الله چې ته خوشحاله چې دا زمونږ رضا ده.